اولنی سوالی ورور کرده وی چی ما ده سیرت پا درسونو که او پا عامو درسونو که اسو واقعی ووری دی و پو و پینشوم ظاهره که پا دغا قیسو که تعروز دی او تکراو دی اغا قیسی دا دی یو قیسه دا آغا زنانا چه آغا المخزومی چه غلائی کردی و او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غیبان حد قائم اول غختل نو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہما دا سپارش دا پارا را غلو دا قسم گا یسور زمخ کے بین کردی و نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا دی خبر دیر غصے شو دیوی کچر تا فاطمہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور غلو کینو دا غین با ملاس پرے کو نو یو دا قصہ دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حیرس کو او حریسو پا دیوانی چی دا حد کم چی دا اللہ دے چی دا قائم شی نو یال طرف بل طرف تبیت دا قصہ دا دا معز رضی اللہ عنہ چاگه پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا شراغه او پا خپل دوی چی ما زینا کرده او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سو پیری داگه نتا پوسکو بلکه کوشش دوا پس کولوی کو درشان قصه دا بلمشتی دا غامیدی قبیلی اغا زنانه چلا گلیو او یا رسول اللہ زمان بخیرت ما شوم دی ما زینا کرده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس کوله او بیارالا او بیارالا او بیارالا نو سوال ویز دادی دی رور چی دغا زنانه دا چی غلا کرده وا دا دی پا بارکی سپارش قبول نشو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقی حد قائم کو نو دی معز دا قصه یا دا بل زنانه چی زنای کرده دا دوی تولی دا گنجایش تی چی دوی دی باکی واپش او وی منگا دا خبر بیا پا درس کی ووری دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معیز تا یا دا غامیدی قبیلی والا زنانه تا یعنی دا خبر دی دا پر کولی چی دا واپشی و بس حد پی قائم نش نو سفرک دا پا دی قیسو کی او دا دیر خکول سوال دی دا آغا انسان پزلکی رازی چی آغا حرسنا کی دا دین دا ازدکولو اسی سڑی چی صرف بدنی ہی او زلی چی دا پا بلزی کی آغا پا دی خبر نرسی حالانکہ دا واقعی تا سٹولی اوری دلی اوستاو زینتم دا سوچ ندر آگا لی چیولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زنانہ ببارکی پس پارش وانی دمر غصہ شو چاہی غلا کردی و اولا سی تپریکو او دی دو قیسو کیولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی واپس کئی گناہ خود دویم کردی دا حد کو بدویم قائم والواری نو دیوی چی ظاہرہ کی یعنی زب و دی واقعات و پونش و مظاہرہ کی تکراو دا دب دیماغو کی رازی قرآن و حدیث کی چرتم تکراو نہیں دا قانونیات کی قرآن او حدیث کی اشکال نشتی انما الاشکال فی افہامنا اشکال زمان پا پوہ کی رہے زمان پا ذہن کی رازی قرآن و حدیث کی اشکال نشتی نہ قرآن و حدیث دیو بل سر تکراو خوری او نہ قرآن پخپلے کی دیو بل سر تکراو خوری او نہ حدیثون دیو بل سر تکراو خوری چی صحیح حدیث سنے وہ دیسیم کی دی ہی چی سندن کمزور حدیث ہے وہ صحیح حدیث خلاف یا کہ جدا مسئلہ جواب دی دی مسئلہ وہ گو تکی دی پا دی واقعاتو کی دا دو قسم واقعی چی دی چی یو زی کے حد قائمی گی داریک او بل زی کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کوشش کی چی بزا واپس شاو پسان پڑا دوا چو دیکھ اس تعروض او اس تکراو نیشتی اولنی قصہ دا معز رضی اللہ عنہ قصیح قصہ دا پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا یاد اکی دا خبرہ معز پا خپل راگلے دے او اقراری کڑے دے چی پا ما بانی حد قائم کا گواہان پینش دی معز رضی اللہ عنہ پا خپل راگلے دے چی یا رسول اللہ پا ما حد قائم کا گواہان پینش دی لکا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت چی دا بھائی کی دی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی
دا مع عز رضي الله عنه راغي وهو في المسجد وقب جمعات كيو نوازي وتوكو يا رسول الله إني زنيت يا رسول الله ما زنا كريدا بخبل ايوه ما زنا كريدا فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم مخواره ندي اغبل ترب تورغي كم ترب تيجي مخاله ولي ويا رسول الله إني زنيت ما زنا كريدا داسي مؤمنانو گورا دا مؤمننا غلطي كي گنا كي دا گناهون پاک سري پیغمبران دي خو مؤمن آغا مؤمن دا وچت چه دا گناهنا بعد بیا بخیمانه شي و پس طریقه واری چه دا گناه وسط دي دا بوچ ختم شي نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی بیا مخواره و سو پیری دا اقرارو کو دو پیری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی بیا مخواره دی بیاو یا رسول اللہ انی زنائی تو ما زنا کرد دری پیر بیا پس دورن پیر بیاو یا رسول اللہ انی زنائی تو سلور گوائنی پزان بانی وکڑی گوائی چی کئی سلور گوائنی پزان وکڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رو گوختی وی ابی کا جنون لیونے ہونے وی لا یا رسول اللہ لیونے نے مخر رو گرمات وعدد اشتی ويا نعم يا رسول الله وادمي مشتي قال اذهبوا فرجموا بس بيبوز رجميك وبوت رجميك امام بخاري پر روایت کو سردا الفاظ دی عبد الله بن عباس وی کلم ما عز رضی اللہ عنہ راگے او دیوی چی ما زنا کڑی دا او پا ما حد قائم کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لعلک قبلتا تب صرف کل کڑی او غمستا او نغرتا یاسی نظر با دی پا چولی پا زنانا باندی وینا نا نا یا رسول اللہ خواہ صحیح زنا بے کڑی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوزی پا دا حد قائم کی غامیدی قبیلے والا زنانے چرا گلے وا اگر آلو یا رسول اللہ زنا بے کڑی دا او دلیل پی غر دلیل پی دا والا چی بخیٹ میں بچے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی زی چی کہا لے دا ماشون پیدا شو بیا راش کدا لڑا لڑا حق بیا رالا دیسی اچھت مومنان تھی بیا رالا وی رسول اللہ ماشون پیدا شو لے وی زی چی کہا لے دے پخپل خوراک شروع کی او مور پیو تا زورت ندری بیا راش دو کالا بعد بیا رالا اگا ماشون وصل اللہ اس کی واقع سر دوڑی ہوا ویدہ یا رسول اللہ روڑے مکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو رجعہ مکر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدی دیسی توبہ ویستی دا کپا دی مدینی والا تقسیم کی دی دا پارا کافی دا دی دوان واقعو کی بنیادی مسئلہ سا دا پخپل اقرار کی دا خبر نوٹ کی خوا دی دوانو مسئلو کی دا دا چی دوی پخپل اقرار کی او قانونیات که دا مسئله اکثر ملگری اول پیر اولی او دا برکتی دا علم پا مجالیسو که دا ناستی آگا حد چی آگا ثابت شی پا اقرار سرا یعنی مجرم پا خپلوی چی او ما دا کر کرده نو حاکم لندی پا کار چی دے پا حد قائمولو کی تادیو کی بلکہ علماوی مستحب دا دی چی دے دیسی سا خبر دتاو کی چی دے دا دی خپل اقرار نا وپشی فا ان اثر را کدے بیا مقرار کئی نو بیا با پی حد قائمی کی یو مسئلہ واقعہ دا بنو مخزوم قبیلی آگا مخزومی زنانے چی وپسی بخاری سے مسلم کی دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی دایو زنانو دی اغلا کردی و قریشو سر دی دیر لوی غمو ولی وزر غمو مخوری زخز ہو مخزومی ہے دا خو معمولی خاندان والے بس یو بسر مشوری شروع کرے من یکلمو فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوک پا خبر ہو کی یہ رہی اریوی مخونی شکو ہے نو بازو دوی چی ومن یشتری علیہ الا اسامت بن زید اسامت بن زید کولے چی بس خونی شکو ہے حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوافتی اگر چی ورگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اتشفعو فی حد من حدود اللہ تسپارشون دا اللہ پا حدودو کی کہے
او بیا پاسې د خطبه وکړه وی پوخانیم د دې د لاسه تبا شي یو اذا سرق فيهم الشريف تركوه واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد كما خوريز او درو سړي بغلاو کړه ناغه به پرېخو دغه کمزوري بغلاو کړه باغه به حد قائم کو دي درسه پوخاني تباشي وي وايم الله بالله مې قسمي کزما دا لور فاطمه غلاو کې زه دلاس پرې کو و ديز کې دی واقع ته ګوري ديز کې دا حد په دی باندې چې ثابت شوی دی دا د زنانه په اعتراف سره نه دی ثابت شوی بلکه په بعض روایتونو کې دیسم راځي چې دی انکار کړی دی چې ما غلا نه دی کړی او بیا هغه مال چې لټون وکړی شو نو هغه د دې په کور کې میلاو شو هغه مال چې کله لټون وکړی شو او چې دا چې منکره وه هغه کوم ځای کې میلاو شو دې په کور کې میلاو شو نو فرق سره دواړو قصو کې هلته اقرار دی اقرار دی پخپل چې ما دا کار کړی دلته گواهان دي او ثابته شوي پیم ده چې دی غلا کړی ده او هغه تی منکره ده دا فرق دی په دواړو واقعو کې اصول یاد کوي دا د دین په اهم اصولو کې یو مسله دا ده چې دا حدود چې څومره دي که نه ده الله چې کومې سزاګانې مقرر کړي دي د خلکو په منځ کې پکار دی چې دا یو بل ته معاف کړي د خلکو په منځ کې پکار دی چې یو بل ته معاف کړي لکه اوس یو سړی دی تا نه غلا وکړه بیا یو سړی دی غلا وکړه او په دومره نصاب کې او داسې طریقې سره چې دا حد قایمېدی شي دا خبره ده ته معاف کول پکار دي او ده ته ویل پکار دي چې دا کار نور پرېږده دا مشهور طریقه ده دا نه چې ډایریک به زه یو محکمه کې به شکایت کې او حکومت ته به خبره رسي او حاکم ته به خبره رسي او راشي حد قایم کړي ولا راشي سړي زنا کړی راشي سړي غلا کړی ده او راشي دی کړی دی نه نه داسې به نه کوي په دې دلیل دی امام ابو داود دا حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تعافو الحدود فيما بینکم په خپل منځ کې دا حدود څه کوي معافي کوي پردې پرې واچوي فما بلغني من حد فقد وجب او كما تخبر ورسيدا نبي حد قائم والواجب دي وري شي حاكم تخبر ورسيدا ها بي خبر سشوا بي هو لازم شو خداغين مخكي كخبل منسكي بدي پردوا چولي شي خصوصا چې دا سړی دي سي چې دي ګناه کې معروف نه دی بس غلطي تي شوی دا او دې ته ویلی شي چې بیا دا کار به نه کوې او دې توبه وباسي او په ده پرده واچولی شي د کې هېڅ حرج نشته هغه مجرم جدا دی چې د هغه دا کار ده او دی طریقه ده او فساد یې خور کړی په ځمکه کې د هغه مسله جدا ده نو که څوک دا وایي چې دې زنانې چې غلا کړې ده په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش نه قبلو او په دې نورو دوو قصو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنې هغوی ته داسې خبرې کوي چې دی ترې خپل اقرار نه واپشي فرق سره نو فرق دا دی چې هغوی اقرار پخپله کړی دی او دلته څه دي ګواهان دي او خبره پرې ثابته شوې ده او دا چې منکره وه ورسېدي په اوس کنه والله اعلم او دا مسله که ته دا وایې چې داسې تیار یو غټ کتاب به پروت وي بایکې به دا ټولې مسلې لیکلی شي او پښتو ته به ترجمه شوې او ستا دې اسانې پښتو ته او ستا دې لهجې ته او تیاره مسله به وي او ته به یې وګورې ته به م ملا شي خو مزید بیا مال هم یو داسې یو کتاب پیدا کړي دا مسلې چې تاسو ته بیانېږي که دا دي او که د عام درسونه دي دا د یو محنت نه چوړ دی او د یو کوشش خلاصه ده ما ته ورځ یو کس وي تلیفون یې ما ته وکړ وایي شیخ صاحب ته چې دا درسونه کوې دا کتاب کمې ودی ما ستا څه مطلب دی نه ته چې دا ټول درسونه چې ما داسې کتاب کې دي سې لیکلي
ہاں کتاب منگ دا آغا درس مخی تاکی دو چاگئی کی یعنی بنیادی مسائلی بے شرح منگ بخفلا کھو وضاحت کھو دا اللہ بتوفیق سر دا علماء دا قوالو پرناکی نو دا آغا دا مطلب جدا چھتے ہو کتاب پروت تے او بس آغینا دا آغینا درسونا کھو کار روان تے کدی سیینو بیا مدرسو تسلزو جامعو تسلزو دا مسئلہ جتا سنن کم وارد زی یقینن ویما دا تا سنو معلوم کم مبتی سبت معلوم دا نو معلوم بلکہ دیر دیسی طلبت العلم چاگوی دا مدرسونا او دا جامعاتونا فارغ ام دی مسئلی تا دا گوی ذہن نہیں تلے اللہ دا چی سکتا کڑی او کوشش کے او توجہ دے طرف تے نو دا دی مسئلو دیر قدر کوئی دا دی قدر کوئی او قدر دا دی چی دا یاد کی دا نوٹ کی دا پا ذہن کی کینی دا ارو سوال کڑی دے چی مدینہ منورہ کی منگ دا باز خلقینو خصوصا زمنگ دا عجم چلی دوی دا گوو جمعتونو لزیو او کلپ طائف کی یو جمعت لزیو بل جمعت لزیو پا مکہ کی یو جمعت لزیو بل لزیو دلتا دا چلی شیو دلتا دا گا چلی شیو دلتا دا شیو چی دا طریقہ دا دوی سیدو کنا الجواب زمانگ دا عجم خلق ندی او بیا خصوصا دا بری صغیر دا خلق چی کم دی دا پاکستان افغانستان انڈیا و دا خواب شدہ ندی دا زورور پا تاریخی زیرو مہین دی تواف دل پری دی پا حرم کی قیرت پری دی دعا پری دی ذکر و اذکار پری دی اللہ تا جڑاگانی پری دی خو یو تاریخی زیلے بوزا آل تا بدے سکے خانو تاریخی زیلے ولی لات دیچنا دوم رو کوشش کی خدا میو عبادت گنی دیست لر نو بیا با آل تا دور رکاتا کئی بیا جڑاگانی بیا داغذی خوری سٹا بیا پکانو بانی لاس رکا گا او بیا پکانی بانی خبل نمولی کا زیو پیر مدینی تا تلو منو آل تا چی کم ملگری دی علماء دی خصوصا پا جامع اسلامی ہے کہ ابوی تا ما تا دا دا سیرت کی چی کم زہین را گلی دارا تا بالکل یقینی ہو خائی چی دا کم زکی دی یو خدا مشہور زہینی دی دا خطول دنیا زی لکہ وحود غار شو قوبا شو غار حیرا دا خو مشہور زہینی دا نا یعنی ناشنا ناشنا زہینہ چی حدیث کی تذکیر را گلی لکہ دا غزی تزیو اگو بولا معز رضی اللہ عنہ کم زکی چی رجم شوید کم زکی پا اگر حد قائم شیو اگر زیل ازب بولا ہوں دلتا معیز رضی اللہ انتا رجم ورکڑا شیو پا دیز کی پا حد قائم شیو ناوی زہو کرزو لم ناشنا زینو ناوی تو میں خدش دا زمان دے خلکو تنی دی محلو زکی چی دا کم پا کمو کو دریو رزی زمان گو لگی دریو رزی سہر بوتو او ما خام برات لو نو میں دریو رزی پا کی زمان گو لگی دا زینو منگ تا معلوم یعنی کہ دا دوی تا پتہ ہو لگی دنو دا خو مدینی ترازی یو منزلہ و مسیح نبوی کی نکہ ہم دا قزینو بسی بگرسی او بے پہر زکی چی دور رکھا تکے بے جڑا گانی بے تصویران تصویر خوبہ مباسی کرنے چی زم و پلانے او بے پکانی نوم لکل دا بگی بل کر پاتی دی باز زینو تا منگور لکا نا نو اگا دیوالونا اگا کانی پا بازو زینو کی دا نم یعنی زی پکی نشتی جی تبکی او ٹکی دیسی ہو لیکی پلانے دا پلانی زوئے پلانے تاریخ دا تورے والی دلتر آگلے بلکہ شرکیہ الفاظ دی قبرونو سرا دا حمزہ رضی اللہ دا قبر چکم زکی دا جکی پا دیوال بندو اسم لکل کے خدا حکومتی داری کئی میاش کے نیمکی دا حکومت دا زینو لرنگونا ورکی دا قصے والا ٹوڑے ختمی یعنی مالی دلی حمزہ رضی اللہ عنہ وی ز دا قشن پیلی کلیو ما ولی دی وی ز پلانی زنانا نوم دی او زمان خور پلانی دا گئی بچی نکی گا گئی لبچی ورکا او دیسی بیلی گیا او دا وابیان دیوی اللہ ختم کی
ده ده وابيانو تولي دي سي غسلي ده كار بي بندي ده كار بي بندي او كده نوي كنزب كلنا كلي جي دي بي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي قبر خوالي سي ورشم سلام بيجم نو ده باز خصوصا ده شنو پت كولا و ده صوفيان موفيان لري لو ولاري گوري نجدي خود ده دير نپوري ده سلام واجه وزا گنه ده نو ده بي لري ولاري و گوري ده سي پده کستر گو موز ده ده ارمان ده چه نوه ده حکومت و نوه ده وابیان چه ده جنده می و ده ده جنگلی می دلی دیسی سطلی چه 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 پته لگه دلی ما پخفله یو پختن و اغم زه ده قبر بانی من سلام وان چه روانو نال تا اغوی اغا پرشته کیو گونتا که اولو که دیوال لگه ولی بدلی میگه چه دو کرخ روانی یو دیسی یو دیسی نو آغا یو بانی زمان زرو نو زمان مخ کیو نو پا آغا دغا تقوی نو پری خودو جنگلی تا تقوی سلام واچه و سلام سلام غم نو پا آغا پرشتی که دیسی لاس راک که و بیدا بڑا دیسی کولو کرد دنیا و آغا کم شیخ سی ولاد و علیم دا آغا جنگلی سر آغا ما تو کتو جی مسکی جو دیسی و کرد لگا دوی تا سوی دا ما با دیزلی که ما دا آغا زمان دا قوم دا خدا جتا ما پی جنین آغا کس دا زمان گا عربی دا ما تو یوز دیتا گورو پا دی خو زمان دا وزون بوخشو خو مختصر رت داوی وابیان دی وی دا جی وابیان دی دا گستاخ رسول دی وز دا پلیشتک دا سو دیرب حکومت لگوالی تا پی لاس رکا گو بی پا بڑا کیوی دی که کمال سا دی سا کمال لی پا دی که نو زمان دا خلق زورور مین دی پا دی قسو مسجد نبوی تا چلاری یاد کدا خبره مسجد نبوی تا چلاری نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعات زیارت او دا خو حدیث کی راجی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے چی دا زیارت پا نیت پا سفر نکی گی مگر دری جمعاتونو تے مسجد حرام نبوی او مسجد اقصا التبزی اول تا یو منز دا زرو منزونو نا غورا دے پنورو جمعاتونو کی یو دا زرو نا غورا دے پنزو زر جی کم حدیث کی راگی دی اگر سندن کم زور ہے خواهد دی سر نور زین کم دی مشروع چی راگی زیارت پکار دی دی سفر وطن دی زکر جی سفر خوستا شوی دی کم زیتا مدینی دی مدینی و خار دی تا مدینی تلی سفر با دی مسیح نبوی دی زیارت پارت تلی دی سوا ہے کتای مدینی پا زیارت تلی مدینی و خار دی تا زیارت مسیح نبوی پنیت تلی خواستی سفر خوشو او چی سفر استاوشو نو ال تا مشروع کم زینے چیلی جاگئی دا زیارت پکار دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر دا ابو بکر او دا عمر رضی اللہ عنہ ما قبرونا دا گشان بقی مقبرہ او شہدائی احد او دا طول پا دا گا حدیث کی دن داخل دی انی کنتو نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فإنها تذکرکم بالآخرہ قبرون زیارت کوئی آخرت تترائی دے صحیح مسلم کی روایت چیتی او نور کتابونو کیم دی درسان مسجد قبا تتلا دا مستحب دی مسجد قبا دا پار دلیل دے پس حینو کی دا حدیث تا عبداللہ بن عمر وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قبا تا راتو کل سور کل پیادا اول تا بے دور کاتا موسکو بلکہ پس یو حدیث کی دیسی رازی امام احمد امام نسائی روڑے دے من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء سوچ كوركي أو دسوكي أو بيا مسجد قباء ترايشي أو دوركا تمونس بكيوكي نو كان له كأجر عمره الله بدل ده عمري أجر وركي دي زينو تتلا مستحب دي دا دينا على ودا وجماتنا أخوة الحمد لله وكومت ختم كري دا دينا على ودا وجماتنا أو بدي تاريخي زينو بسي كرزي ده دا عبادت پنیت دا ناروا طریقہ دا بلکہ پکار دا علماء اللہ چلی دینا منوکی یو سڑے بو چولی تی منوکی پری دا خلق روان دی اولنی وجہ دا دا منی پا شریعت کی دیسی سا دلیل نشتی چی پاگی کی دا خویشوی چی ردگا زی زیارتو کا اولنی خبر دا دا گورے مسجد قبا دا پار دلیل شتی مسجد نبوی دا پارا دلیشتی مسجد حرام دا پارشتی مسجد اقصا دا پارشتی
دی زینو پر خونی سی تزی و جمعتونه یو بدا پا مکه کی جی مسجد جن ده دا پلانه جمعت و پلانه جمعت او دا تاسو تا دا خبر یاد ده چی دا عبادات و مبنا پا اتباع بانی دا ابتدا بانی ندا عبادات پا دی که با تابیداری که دا چا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو دا زن نبنیو مسئله نرو باسی یرا چی سوک دی و جمعتونه کی منزو کی اللہ بخی و اللہ والعجر ورکی و دا ایمان نخدا سنگ تر زن ندا خبری که و پدی دلیل نیشتی دوی ما وجه دادا صحابه کرام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری دیر جذبه لره لکه منگا صحابه کرام اگوی پا پیغمبر دیر مینو که منگا اگوی دیر مینو خود یو نم ندی ثابت چا غد آغا زینو زیارت کردی بکم زینو که چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منز کردی یا یو تاریخی واقعی بکر پی خشوی دا یو علم نلی تلی اگوی تا خی یقینی دا زین معلومو او کچر تا دی که خیر وین اگوی بزمانگ نا دی تا مخی شیر او زکر شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه اللہ پخپل کتاب اقتضاء الصراط المستقیم کی وی وی ابو بکر او عمر او عثمان او علی او نور صحاب کرام دا سابقین اولین چی دی مهاجرین و انصار رضی اللہ عنہم دوی بوی دا مدینین مکی تتلو دا حج دا پارا دا عمرو دا پارا او دا سپرون بے کول او یو پا کی وی دا ندی ویلی چی پا دی پلانیزی کی ودر گی دلتا پیغمبر منز کرده دی پلانیزی کی ودر گی دلتا پیغمبر او دسمات کرده دی پلانیزی کی ودر گی دلتا پیغمبر دمک کرده دا طریقه دا گوی نوا دا طریقه دا گوی نوا دری ما وجه دادا کمون گوی چیز سید تزا او خیر دی خلق دیزی نو التا نور ناروا بدعات دینا لوا شروع کی پا دی کانو مانو منی لحسون راک کودا شرکی الفاظ ویل دا زن عبادات التا جوڑول نو لار چی دی کولاو کرا صرف دا یو بدعات نلی چی دا بیرا ٹنکی بیا لدی صرف نور نور بدعاتو مجوش او عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو پیر پا سفر بند روانو دا بازو ملگرو سر نو پلار کیو جمعات رائے بس خلقوی دا وابیانو خبری دا وابیانو خبری نیدی دا صحابه کرامو خبری دی عمر بن خطاب پلار روان دے ملگری و سردی پا سفر کیو جمعات پلار کرا خلقو من ڈکلی دی جمعات کی من شروع عمر بن خطاب ما شانو سی چلی دا خلق دیسی رسناک تیری جمعات تاوریزیو دا اگو تی هادا مسجد صلا فیه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیسی جمعات تی چنلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منز کرے عمر بن خطاب و تیوی وی پوخانی چی تباشیوی دیم دا دید اللہ سے تباشیوی دی اے دا اللہ بندگانو پا کمزی کی چوی دا منزد امراشی علتا منز کوئے بلکہ دا قسمتا استمالومی چی کل خلق دا عمر بن خطاب پا دور کی دا آغا ونی خوال بطلو دا کمی ونی لاندی چی بیعت شئو بیعت الرضوان او خلق با زیارتون لطلو یو براتو بل براتو عمر بن خطاب تا پتاو لگی چی خلق کل تا جمکی آغا ونی دا جر لی نوی استقی سیو لقاتو بکر چی لطا بایی سوک نرازی نو دا عبادت پا نیت تی زینو تتلا دا بدعت تی او اجر پا کی نشتی اولتا پا ناروا کارونو کی واقع کی خواه کسوک دا علم دا زیادت اولو دا پارزی او دا زین معلومی سیده او کسوک اسی چکر لزی بیام نتلا غوره دی ولی نتلا غوره دی ازکا چی سلف صالحینو مطلقا منع کرده دینا اگوی با گدانی دیگلی جی چکر او که عبادت دوی مدا سی شو تلاڑی تا خدا عبادت نگرنی تا پوه خدا جاہلان چی تا تا گوری اگوی بسوی اگوی بو جلت سا خاصیت تی زکر دیر روان تی اس یو سڑے روان دی چکر لی بلوی زم چکر لی بلوی زم چکر لی زم زین گور اگر تا گنا جوڑا شو دا یو سو کسان خو سید پا دی پوه دی چی دا عبادت ندی و پا دی اجر نمیلوی مگا سیلا زی گورو خدا عوام چی کل دوی تا گوری اگوی خوبا دی نیدی پوچی دوی بکم نیت را گلید نو عوام بم بیاد اگر طرف تر اشتاد شی نزک دی زینو تطلع نیدی غورا کسر اسر چکر پا نید شی کسر دا علم دا زیادتولو پا نید زیادا زین معلومی ہو چی بیا
کچرت بیانی یا چاته خی چې د تفصیلی پتی یا بغیر چاته بیانولو نه بخپل علم کی اضافه راولی نو هیڅ حرج پکې نشتی. والله اعلم. ښه، دا یو ورو سوال کړی دی چې د دم اچولو دپاره خاص ټیم شتي وی چارته دا ویلی دی چې دم د نور د راختو نه بعد او د مازیګر د مانځه نه بعد دغه ټیم کې ځان دمول یا مریض دمول دا غوره وخت دی. او دویم سوال دا دی چې دم چې په چا باندې واچوي او دمې کې نو څومره وخت کې خکی او څومره وخت غواړي؟ دا الجواب، دم اچول دا خو مستحب دی، دا خو د شریعت نه ثابته خبره ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ځان هم دم اچولی دی، په خپلو ملګرو یې دم اچولی دی، خو دومره دی چې د دې دپاره خاص وخت هغه شریعت نه دی کولی. د ورځې که په هر حیصه کې ځان دمې او که بل څوک دمې او که د شپې په هر حیصه کې دمې، دا جایز دی. ها، که څوک هغه وختونه پکې ګوري په کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلېږي نو ډېره غوره ده. دعاګانو قبلېدو وخت کمې دی لکه د شپې اخرنۍ برخه، اذان او د اقامت په منځ کې، د جمعې مازدیګر شو. که اوس یو سړی دا وختونه لټوي د دم اچولو دپاره، اوس حرج به پکې نه وي، ځکه چې که څوک اوس دا وایي چې له دم اچول ورې دعا ده، نو دا خو حاصل کې دعا ده. ته له دم ولی چې په ځان باندې او په دې مریض باندې ولې به دم اچوي؟ دم ولی چې بې د چا نه شفا غواړي؟ دیسې وایي کنه، وایي دم په دې دپاره اچوم چې الله ته وایم چې یا الله روغ یې کا، په ځان دم دې دپاره اچوم چې یا الله ما روغ که، دا دعا ده. نو که سړی دغه وختونه ولټی د کومو وختونو کې چې دعاګانې قبلېږي او حدیثونه نصابیتي، نو دې کې څه حرج نشته. خو نور داسې خاص وخت د دې دپاره هغه شریعت نه دی ښوولی، هر ټیم چې سړی په ځان باندې دم اچوي اچولی شي. لکه حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته، د عائشه رضی الله عنها وی ان النبی صلی الله علیه وسلم کان اذا اشتکا نفث علی نفسه بالمعوذات ومسح عنه بيده. وپیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې په کلم سے تکلیف راغی نو په ځان باندې به دا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد، دا سورتونه به وو په ځان باندې چوف کول چې کله به تم تکلیف ورغی چې اوس خاص وو خود دې خو شه چې کله به تم تکلیف ودا کار به کو. او دغه شان په صحیح مسلم کې حدیث دی، عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله بیمار شو جبریل علیه السلام به پی دم اچو، بسم الله یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر كل ذی عین. نو اوس دې حدیث کې مداري چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار شو، خاص وخت نه و چې په دغه وخت به جبریل علیه السلام راتو او دم به اچو. دغه شان یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې، دا حدیث ابو سعید رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یو پیر جبریل علیه السلام راغی و ته ویوی یا محمد صلی الله علیه وسلم اشتکیت بیماری؟ هغه وی نعم بیماری. نو هغه پې دم واچو، بسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد الله یشفیک بسم الله ارقیک. نو دې ځکه موږ دا ټیم نه خو خاص ټیم خو نه خو راغې وي بیمار وي او بیماري مدوي پې واچو. نو د دم اچولو دپاره خاص ټیم شریعت نه دی ښوولی، صرف یو وخت دی سملاستو وخت. بارک الله فیک. په صحیح بخاري کې حدیث ته عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله طلایي له راغې انه قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا به وي او به به دوړو لسونو کې چوف کړو، به ټول بدن راخ کړو، دا کار به درې پیرې کو، دا اوس ثابت دی چې دغه ټی وی دی ادینه له وخت نه راغلی.
دویم سوال دی رور دا دی چی که بچا بانی دم واچوم یا پا زن بانی دم واچوم زن دم کم سمر وقت که بخواه کی اللہ عالم دیده پارا شریط سوا خونه دی خوره اگه باز عوام داوی وی لگیا به لس ورزو پوره وی لس ورزو که سڑا خکی لس ورزو چا خوری سڑکی که اللہ سبحانه وتعالی ستا پا نصیب که شفا لی کلی ونو خبشه او که نصیب که و تقدیر که دی شفا نوا نبیه با کوشش که در دیر وقت پوره بلیگه خودیس خاص وقت پا شریط که نیشتی چی بایی که دا خوشی چی دوم ورزو که سڑا خکیگی والله اعلم.